السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. څنګه د بچی خیر دی؟ امید دی انشاءالله ټول په خیریت سره. اچھا بچی په دې لیکچر کې مونږ د اپریټنګ سیستم اقسام وایو او د اپریټنګ سیستم د اقسام مبارک هغه الفاظ به وایو کوم چې زمونږ مطلب ډیلی بیسس باندې د سره واسطه راځي او په کې مونږ کنفیوز کیږو. خو مخکې د لیکچر تلو نه مخکې تاسو ضروري یو دا کار وکړئ چې لایک کې بل دا چې سبسکرایب کې. صحیح ده بچیه؟ راځئ بیچ اپریټنګ سیستم. ګوره بچیا، بیچ اپریټنګ سیستم کوم اپریټنګ سیستم ته وایو؟ هغه اپریټنګ سیستم کوم چې داسې وی اف پروسیسنګ مینیج کی چې په هغې کې سیمیلر کاینډ اف جابس په سیکوینشلی وی سره چې کوم دی پروسیس کیږي. څه مطلب؟ ګوره داسې مطلب دا زموږ سره دی مثال څه دی؟ موږ سره یو پروسیسر دی، پروسیسر دی. ټیک شو؟ دې ته دا جاب دا جابس دې ته په سیکوینس وی سره راځي. ټیک شو؟ او دا جابس دي زموږ سره سیمیلر کاینډ اف جابس. چې کله هم سیمیلر کاینډ اف جابس وي نو هغه په کوم طریقې سره، یعنی اول به دا اکزیکیوټ کیږي، چې دا کله اکزیکیوټ شي بیا به دا اکزیکیوټ کیږي، بیا داسې، بیا په دې طریقې سره بیا به جاب 3 اکزیکیوټ کیږي. ټیک ده بچیا؟ نو د دې د طریقې کار څنګه دی؟ د دې طریقې کار داسې دی چې سیکوینشلی وی سره چې کوم دی دا پروسیسینګ کی یا دا جابس دا چې کوم دی اکزیکیوټ کی. ټیک شو؟ نو بیچ اپریټنګ سیستم کوم چې د داسې طریقې سره دا پروسیسینګ دی دا مینیج کی نو هغه اپریټنګ سیستم موږ سره بیچ اپریټنګ سیستم کې راځي. صحیح ده بچی؟ دا الفاظ دا خو د 1960s دي چې په هغې ټایم کې به سیمیلر کاینډ اف جابز به یو اپریټر یو ځای کړل او بیا به یې چې کوم دی پروسیسر ته ورکول. مطلب اوس هم مثال زموږ د میاشتې کوم بلز دي دا تیاریږي نو هغه هم ټول ته سوچ وکړئ هغه سیمیلر کاینډ اف جابس دي نو هغه په دې طریقې سره چې کوم دی څه کیږي، په دې طریقې سره هغه پروسس کیږي. نو په دې ټایم کې چې کوم اپریټنګ سیستم دا وی اف پروسیسینګ مینیج کی نو هغه اپریټنګ سیستم ته موږ څه وایو؟ هغه اپریټنګ سیستم ته موږ بیچ اپریټنګ سیستم وایو. او دې طریقې سره چې کوم پروسیسینګ دی هغې ته موږ بیچ پروسیسینګ سیستم وایو. ټیک شو بچیه؟ نو دا د بیچ اپریټنګ سیستم خبره شوه. اوس چې کوم دی ملټي پروګرامینګ. ګوره بچی دا ملټي پروګرامینګ اصل کې د کوم اپریټنګ سیستم دپاره استعمالیږي؟ ملټي پروګرامینګ د هغې اپریټنګ سیستم دپاره استعمالیږي د کوم چې دا خبره وي، د کوم چې طریقې کار څه وي چې په ایټ ا ټایم باندې د یو نه سیوا جابز ریم ته راتلی شي. جاب 2 جاب 3 او بیا چې کوم دی دا په پروسیسر باندې. اوس دلته سوال په ذهن کې دا پیدا کېږي سر څه مطلب د یو نه سیوا جابس په ایټ ا ټایم باندې ریم ته راتلی شي؟ ګوره بچیه دا په ذهن کې وساتئ کله هم چې یو پروسس چې کوم دی اکزیکیوټ کیږي نو دا به اول څه ته راځي؟ ریم ته راځي. یعنی مونږ چې مثال تاسو مونږ وینډوز استعمالو، په وینډوز کې چې مونږ سم مونږ ته په سکرین باندې په نظر راځي، یعنی مونږ کله یو جاب پرفارم کو نو هغه جاب د هغې چې کوم دی کوم انسټرکشنز وي هغه به څه ته راځي؟ هغه به اول ریم ته راځي او بیا به چې کوم دی په پروسیسر باندې اکزیکیوټ کیږي. دې د وجې نه مثال په دې کې شو، په بیچ پروسیسینګ سیستم کې شو، په دې کې به په ایټ ا ټایم باندې یو جاب ریم ته راتلو او بیا به هغه په پروسیسر باندې اکزیکیوټ کېدو. او د ملټي پروګرامینګ خبره داسې ده چې په ایټ ا ټایم باندې ملټیپل جابز ریم ته راتلی شي او د دې نه پس اوس پروسیسر چې کوم دی دا هم اکزیکیوټ کولی شي، دا هم اکزیکیوټ کولی شي، دا هم اکزیکیوټ کولی شي. په دې کې څه چلو؟ په دې کې به اول جاب 1 اکزیکیوټ کېدو، هغې نه پس به چې کوم دی جاب 2 اکزیکیوټ کېدو. او په دې ټایم کې دا خبره نشته بلکې اول جاب 2 هم اکزیکیوټ کېدی شي، اول جاب 3 هم اکزیکیوټ کېدی شي. دقه خبره په ملټي پروګرامینګ کې ده چې په ایټ ا ټایم باندې د یو نه سیوا جابز هغه چې کوم دی ریم ته راتلی شي. دا به چې د ملټي پروګرامینګ خبره وه. اوس ملټي پروسیسینګ. ملټي پروسیسینګ سیستم دا د کوم اپریټنګ سیستم دپاره راتلی شي؟ دا به چې د هغې اپریټنګ سیستم دپاره راځي چې کوم اپریټنګ سیستم د یو نه سیوا پروسیسر څه بچیه؟ پروسیسر چې کوم دی مینیج کی. یوه خبره. دویمه خبره
یا چې کوم دی د یو پروسیسر وي خو په هغې کې ملټیپل کورز وي، څنګه چې موږ وایو کور آی 3 کور آی 5، مطلب دا چې یو پروسیسر یو وي پروسیسر یادوم ها ریم نه یادوم، پروسیسر یو وي خو په هغې کې ملټیپل کورز وي. ټیک شو، دا ځان له انډیپینډنټلی اکزیکیوشن کولی شي، دا ځان له کولی شي، دا ځان له کولی شي. مثال کور آی 3، دا مثال کور آی 3 شو. یا په دویمه خبره یا چې کوم دی د یو نه سیوا پروسیسر دا مینیج کی. ټیک شو، نو دا لفظ ملټي پروسیسنګ سیسټم اوس په دې کې به د یو نه سیوا پروسیسر اکزیکیوټ کیږي یا به چې کوم دی په ملټیپل کورز باندې چې هر یو ځان له مثال دته جاب 1 لاړو، دته جاب 2 لاړو او دته جاب 3 لاړو. ټیک شو، او یا چې کوم دی په ملټیپل پروسیسر باندې جاب 1 جاب 2 جاب 3. ټیک شو، مطلب دا په پیرالل وی سره چې کوم دی درې واړه جابس په یو ځای باندې څه کیږي اکزیکیوټ کیږي. نو دا لفظ ملټي پروسیسنګ یا چې کوم دی پیرالل پروسیسنګ دا لفظ دا د هغې اپریټنګ سیسټم دپاره راځي کوم چې په دې طریقې سره کوم اکزیکیوشن کیږي هغه مینیج کیږي. صحیح ده بچې؟ اوس چې کوم دی ملټي ټاسکینګ، ګوره بچې ملټي ټاسکینګ ظاهره د نوم نه پته لګي چې په ایټ ا ټایم باندې ملټیپل ټاسک اکزیکیوټ کیږي، ایټ ا ټایم باندې ملټیپل ټاسک اکزیکیوټ کیږي. ټیک شو، نو اوس که دې ملټي پروسیسنګ سیسټم ته سوچ وکړې نو دا هم ملټي ټاسکینګ دی. ولې ملټي ټاسکینګ دی؟ په ایټ ا ټایم باندې ملټي جابس چې کوم دی اکزیکیوټ کیږي که نه، نو دا ملټي ټاسکینګ د هغې اپریټنګ سیسټم دپاره راتلی شي کوم چې په ایټ ا ټایم باندې ملټیپل ټاسک څه کي اکزیکیوټ کیږي. اوس د دې باندې به لږ نور هم په وضاحت سره پوه شئ کله چې تاسو ټایم شیرینګ اپریټنګ سیسټم ووایئ. ټایم شیرینګ اپریټنګ سیسټم یعنې دا ټایم شیرینګ اپریټنګ سیسټم د کوم اپریټنګ سیسټم دپاره دا راځي؟ دا بچیه د هغې اپریټنګ سیسټم دپاره راځي چې کوم کې وي یو پروسیسر. ټیک شو، خو او یو پروسیسر وي او ډیر شي جابز اکزیکیوټ کی، خو په کومه طریقې سره اکزیکیوټ کی؟ هر یو ته جدا جدا ټیم ورکي او یو ته چې څونه ټیم ورکي مثال، نو بیا هغه چې هغې ټیم پورې اکزیکیوټ شي نو هغه بیا ریم ته یو قسم واپس چې کوم دی ویټینګ سټیج ته راولي او بل چې کوم دی په هغې پروسیسر باندې اکزیکیوټ کیږي. نو هر یو ته دا چې کوم دی ټایم ورکي او د هغې په بنیاد باندې یو قسم سویچینګ کیږي. نو دا هم کنکرنټلی یعنې 3-4 جابس که پای باندې روان وي نو داسې ښکاري هر یو ته داسې محسوسیږي چې یاره زما دا کار په پروسیسر باندې روان دی. ټیک شو، نو دا هم یعنې څنګه کار کوي؟ مثال داسې کار کوي. ګوره دا زموږ سره څه دی؟ یو پروسیسر دی. ټیک شو، پروسیسر دی او دې ځای کې دا زموږ سره ریم دی. او څنګه چې ما تاسو ته وویل چې کوم یو جاب هم اکزیکیوټ کیږي نو هغه به اول ریم ته راځي. مثال جاب 1 راغی او دا چې کوم دی په دې باندې اکزیکیوټ کیږي، دغسې جاب 2 دغسې جاب 3 مثال. دا به هر یو ته یعنې جاب 1 ته به مثال 2 میلی سیکنډ ټیم په پروسیسر باندې ورکي. دا څوک؟ دا د اپریټنګ سیسټم. نو ځکه خو د دې اپریټنګ سیسټم دپاره ټایم شیرینګ اپریټنګ سیسټم لفظ راځي. ټیک شو، د 2 میلی سیکنډ مثال جاب 1 اکزیکیوټ شو، دا جاب 1 په دې ځای باندې اکزیکیوټ شو، دا به واپس چې کوم دی ویټینګ سټیج ته راشي او بیا به جاب 2 په دې باندې اکزیکیوټ کیږي. په هر حال دا ټایم شیرینګ اپریټنګ سیسټم دا چې کوم دی د هغې اپریټنګ سیسټم دپاره راځي چې کوم په دې طریقې سره منیجمنټ کي. او ما خو تاسو ته ووي چې په دې کې به څه وي؟ یو پروسیسر به وي او په یو پروسیسر باندې به هر یو ته جدا جدا ټیم ورکړی کیږي. دا ټول به په داسې طریقې سره اکزیکیوټ کیږي، یعنې داسې محسوسیږي چې یاره هر یو وي چې زما کار یعنې هر یو جاب به دا وي چې زما کار په دې باندې روان دی. ټیک شو، حالانکه هغه به هر یو ته جدا جدا ټیم ورکي. نو سوچ وکړئ بچیه ټایم شیرینګ اپریټنګ سیسټم دا موږ سره ملټي ټاسکینګ اپریټنګ سیسټم دی که نه دی؟ دی، ځکه چې دا داسې چې دا ملټیپل ټاسک کنکرنټلی روان وي. ټیک شو بچیه، نو دا ملټي ټاسکینګ اپریټنګ سیسټم هم تاسو ته ووایي چې د هغې اپریټنګ سیسټم دپاره راځي چې کوم ملټیپل ټاسکینګ کي. نو د دې دپاره هم دا راتلی شي او د دې دپاره هم دا راتلی شي ملټي پروسیسنګ سیسټم. ځکه په یې کې خو یو پروسیسر نه وي، په یې کې خو ډېر پروسیسر وي او یا چې کوم دی په یو پروسیسر کې چې کوم دی ډېر شي څه وي؟ کورز وي. صحیح ده بچیه، نو دا په دې کې
ډیفرنسز دي چې دا د مختلف اپریټنګ سیسټم لپاره راتلی شي او ما تاسو ته داسې وي چې لکه داسې ویلی شي چې ګوره ټایم شیرینګ اپریټنګ سیسټم دا ملټي ټاسکینګ اپریټنګ سیسټم دی ځکه چې کوم ملټي ټایم شیرینګ دی نو ملټي ټاسکینګ هم دی که نه دغسې ملټي پروسیسینګ سیسټم دا ملټي ټاسکینګ هم دی که نه ټیک شو که نه یا داسې ټایم شیرینګ اپریټنګ سیسټم دا ملټي پروګرامینګ هم دی که نه ځکه ملټیپل پروګرامینګ خو کنسپټ دا دی چې په اټ ټایم به ملټیپل جابس څه شي ریم ته راتلی شي نو دا هم دی یا دا ملټي پروسیسینګ سیسټم دا ملټي پروګرامینګ هم دی که نه ټیک شو بچیا نو دا مطلب یو بل سره انټرچینجبل الفاظ دي خو لږ ډفرنسز دي پکې ټیک شو بچیا ما تاسو ته واضحه کړه بیا هم چا مسله وي نو تپوس کولی شي ګورئ بچیا اوس دی ډسټریبیوټډ اپریټنګ سیسټم ډسټریبیوټډ اپریټنګ سیسټم کې څه وي په دې کې اوس مثال په دې بره کې ډېر شي جابس به او هغه په یا مطلب په یو پروسیسر باندې اکزیکیوټ کېدو یا په مختلف پروسیسر باندې اکزیکیوټ کېدل اوس په دې کې چې کوم دی ډسټریبیوټډ اپریټنګ سیسټم کې یو جاب دی جاب یو دی ټیک شو جاب یو دی خو دا دونه غټ جاب دی دا چې کوم دی دا دونه غټ جاب دی چې دا په مختلف سیسټمز باندې چې کوم دی اکزیکیوټ کیږي په مختلف سیسټمز چې هغه د یو بل سره یو قسم د نیټورکینګ په ذریعې سره څه دي کنیکټډ دي ټیک شو د یو بل سره په نیټورکینګ په ذریعې سره کنیکټ دی او هغه یو جاب اکزیکیوټ کیږي نو دغه قسم اپریټنګ سیسټم ته یعنی مثال په دې کې چې کوم اپریټنګ سیسټم انسټال وي او د هغې کې دا خصوصیات وي چې دا یو جاب د دې چې کم پروګرس دی هغه یو بل سره هم آهنګ کیږي ټیک شو یو بل سره ایز ا یونټ چې کوم دی هغه اکزیکیوټ کی نو مطلب دا هغه قسم اپریټنګ سیسټم ته کوم چې په دې کې انسټال وي او دا خصوصیات وي پکې نو هغې ته موږ ډسټریبیوټډ اپریټنګ سیسټم وایو لکه تاسو به اورېدلي یاره مایننګ آف بټکاینز نو چې کوم د بټکاینز مایننګ دی ټیک شو اوس خو بټکاینز غالبا چې ټول ماینډ شوي خو نور چې کوم ډیجیټل کرنسیز وغیره دي نو هغه چې کوم دی هغه د هغې مایننګ هغه په کم یو قسم کم وی سره کیږي یا کم پروسیسینګ سیسټم یعنی هغې ته هم ویلی شو نو هغه ډسټریبیوټډ پروسیسینګ سیسټم او دغسې چې په دې اپریټنګ سیسټم کې هغه خصوصیات وي چې دا ټول یو بل سره هم آهنګ کي نو هغې ته موږ وایو ډسټریبیوټډ اپریټنګ سیسټم ټیک شو بچیه دا دغې دپاره دی نیټورک اپریټنګ سیسټم ګورئ بچیه په کم اپریټنګ سیسټم کې چې دا خاصیت وي یا دا فیچرز وي پکې چې هغه یو قسم نیټورک جوړولی شي نیټورک دا چې د بل کمپیوټر سره کنیکټ کولی شي پای کې هغه الګوریتمز لیکلي وي هغه چې کوم دی انسټرکشنز لیکلي وي چې د بل کمپیوټر سره یا د انټرنیټ سره کنیکټ کیدی شي یو قسم ډیټا ټرانسفر کولی شي ډیټا ریسیو کولی شي سیشن جوړولی شي یا داسې ایرر کنټرول فلو کنټرول هغه بیا جدا بحث دی خو په کم مطلب دا چې په کم اپریټنګ سیسټم کې هغه الګوریتمز لیکلي وي چې هغه یو قسم نیټورک جوړولی شي ټیک شو بچیه نو هغې اپریټنګ سیسټم ته موږ نیټورک اپریټنګ سیسټم وایو او ما تاسو ته ووایو چې دا ټول الفاظ یو بل سره انټرچینجبل دي ټیک شو که نه اوس ریل ټایم اپریټنګ سیسټم ریل ټایم اپریټنګ سیسټم د دې نوم نه پته لګي ریل ټایم اپریټنګ سیسټم د کوم اپریټنګ سیسټم چې فوکس په څه باندې وي په ایمیډیټ ریسپانس باندې وي یا په کویک ریسپانس باندې وي یعنی کله چې هغې ته یو انسټرکشن یا یو جاب ورته حواله شي نو هغه فورا د هغې اکزیکیوټ کولو کوشش کړي نو چې کوم اپریټنګ سیسټم دغې بیس باندې جوړ وي یا د هغې فوکس یې په دې باندې ورکړی وي د هغې د منیجمنټ دا فوکس په څه باندې وي په ریل ټایم باندې وي په ایمیډیټ ریسپانس باندې وي نو هغې اپریټنګ سیسټم ته موږ بیا ریل ټایم اپریټنګ سیسټم وایو لکه مثال جاز مونږ سره څه دی یو سیسټم دی اوس په دې کې چې کوم اپریټنګ سیسټم انسټال وي اپریټنګ سیسټم چې یعنی د دې هارډویر د چلولو لپاره نو د هغې فوکس په څه باندې وي په دې باندې په ریل ټایم اپریټنګ سیسټم باندې وي په ریل ټایم باندې وي سوري ځکه چې د هغې هغه داسې سچویشن یا کریټیکل سچویشن چې هغه کله یو ټاسک پرفارم کول غواړي نو پکار دا چې هغه فورا اکزیکیوټ شي نو د کوم اپریټنګ سیسټم چې فوکس په دې باندې وي نو هغه موږ سره ریل ټایم اپریټنګ سیسټم کې راځي امبیډډ ګورئ بچیه مثال موږ سره هو چې کوم سیسټمز دي کوم هارډویر دي
نو هغې دپاره چې کوم دی اپریټنګ سیسټم ظاهره خبر دا تاسو ته په علم کې ده چې هر یو هارډویر نه چې کله کار اخلي نو هغې دپاره به ته څه کې هغې دپاره به سافټویر انسټال یا مطلب هغې دپاره به اپریټنګ سیسټم انسټال لکه مثال چې کوم سیسټمز هم دي که موبایل والی نو هغې کې به اپریټنګ سیسټم وي دغسې چې کوم دی که کمپیوټر والی هارډویر دی د هغې د چلولو دپاره به اپریټنګ سیسټم وي دغسې چې کوم دی مثال فوټوسټیټ مشین دی نو هغې کې مونږ انسټرکشن ورکو نو ظاهره خبره ده په هغې کې به څه وي په هغې کې به چې کوم دی اپریټنګ سیسټم انسټال وي ټیک شو داسې مثال بایومیټریک ډیوایس دی دې نه علاوه بل کوم چې دا ټلې وهي اټومیټیک بل چې کوم وي نو په هر یو کې به څه وي په هر یو کې به اپریټنګ سیسټم انسټال وي ټیک شو اوس چې کوم سپیشلایزډ یعنی د یو خاص کار دپاره چې په هغې کې به مطلب دا چې یو سپیشل کار به کیږي او ظاهره خبره چې یو سپیشل کار کیږي هغې کې به ریم به کم وي په هغې کې به چې کوم دی پروسیسر مطلب مایکرو چپ به لګېدلی وي ټیک شو نو هغې دپاره چې کوم اپریټنګ سیسټم مونږ انسټالو نو هغې اپریټنګ سیسټم د مونږ امبیډډ اپریټنګ سیسټم وایو لکه مثال مایکروویو اوون دی هغې ته چې مونږ کوم انسټرکشن ورکو نو اوس د هغه انسټرکشن یا مطلب دی کې چې کوم د اپریټنګ سیسټم انسټال دی دې ته مونږ امبیډډ اپریټنګ سیسټم وایو ټیک شو یا مثال اټومیټ بل دی که نه ما تاسو ته ووایي چې دا سکولونو کې لګېدلي وي اټومیټک بلز وخي نو اوس په دې کې چې کوم مطلب د انسټرکشنز دې کې دا لیکلي شوي چې هغې کې مونږ ټیم ورکو چې په دې ټیم باندې به دونه ټلې وهي ټیک شو نو اوس په دې کې چې کوم د اپریټنګ سیسټم انسټال دی نو دغې ته مونږ امبیډډ اپریټنګ سیسټم وایو چې کوم د سپیشلایزډ پرپس دپاره وي نو هغې ته مونږ امبیډډ اپریټنګ سیسټم وایو ګورې بچیه امید دی انشاءالله په دې به تاسو پوه شوي څومره چې زما علم و دا په دې کې ډفرنسز دي هغه ما تاسو ته واضحه کړل امید دی انشاءالله پوه شوي به داسې ضروري ده چې تاسو څه وکړئ لایک کې شیر کې سبسکرایب کې او د دې سره سره د خپلو منځونو حفاظت کوئ صحیح ده بچیه او انشاءالله په بله ویډیو کې که خیر بیا ملاقات کیږي السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته